وای بچیه کته دې زینا کور پورې زی چرتا او پلار کې دنیا سپی دی او هر سپی تا پسی غابی اتم په هر سپی پسی کانی رالی هتا په سبا پوریم کور تاو نرسی فل مقصد تا په سبا مو نرسی او کم سپی چی غابی بس غابی تب خپل زیت زان رسی او سو پوری چی خلی نگ داره چی ولی اغی پوری توجه مور کو چکلی خلی در واچا ولی او چکی لگو بیاس کوا یا زان بش کوا خیال کوا زان حفاظت و معاجب دے بیا نفوی گی پدی خبر انسان چې کله خپل مقصد پسې روان دی به خلکو خبرو ته نه ګوري دی به خلکو مذاقونو ته نه ګوري دی به خلکو مسخرو ته نه ګوري دی به خلکو غیبتونو ته چې بده پوری کیږي پروپیګنډو ته هغې ته به نه ګوري دی به څه کوي هغه خپل ځای ته به ځان رسوي تاسو ته پته شته دا اوسی نی اوسی ډیر غزال په عربی کې ورته غزال هسې چوت چوت ټوپونه وایي یا خو سویه یي که نه سویه نه اوسی هرن هغه چې کله د هغې دومره سپیډ دی که نه د ازمري نه د هغې سو چند سیوا سپیډ دی د ازمري نه ماهرین دا وایي چې سو چند د هغې سپیډ د ازمري نه سیوا دی او بیا هم ازمری هغه رانیسي دا ولې وایي ځکه چې هغه کله منډه وایي بې مقصده منډه وایي هغه دا ذهن کې نه چې زه به یو ځای ته ځان رسوم د هغې دا ذهن کې بار بار وروسته ګوري چې دا سړی را پسې دی څه به کېږي د کله چې ته به خپل مقصد پسې روان یې بیا به اخوا دې خوا شاته به نه ګورې سیده به روان یې بیا به یاد ساتي ځان سره چللی دی خلک نو که اوسۍ شاته چېرته نه کته ازمري چېرته هم دا نه شوه راټینګولی اوسۍ بار بار شاته ګوري اخوا دې خوا ګوري څه وشو رانږدې شو که رانږدې نه شو بس ګیر شي اخر حالانکه د هغې سپیډ څو ګنا سیوا دی څو چند سیوا دی د ازمري د سپیډ نه دې ته به لږ خیال کوې ښه کله چې ته یو کار کوې مخکې به ځي مخکې بیا به شاته نه ګورې ښه البته دومره خبره ده چې خپل حیثیت په نه هېرې خپل حیثیت په نه هېرې ګورې یاد ساته ستا چې کوم حیثیت و مخکې او تا له اوس ته یو صاحب حیثیت انسان یې په معاشره کې لکه بیا ته د دعوت کار کې هر یو مقصد دی ستا خو چې ته هغې ته روان یې او ستا حیثیت ورځ ورځ چوتېږي نه خپل حیثیت په نه هېرې ګورې دا هم د قرآن مجید خلاف ده لږ خپل حیثیت ته به ګوري خپل حیثیت ته به ګوري نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ جل شانہ دا وتا وی چې اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی مونږ یو حیثیت تر کړې دے اوسنه حیثیت ستا دا ډېر لوی حیثیت دی دینه مخ کې چې ستا کم حیثیت واغه حیثیت په ګورنه یې کم صورت کې صورت الضحا کی سوی وتا اللہ جل شانہ فرمای اولو ته ماضی ور یادې ماضی کم چې د مخکینه زندگی وکنه الم یجد ک یتیمن فآوا اے نبی علیہ السلام ته یتیم نه مونږ له زیاده ورکو ووجدك بالا فهدى وتنع خبره من العلم درك ووجدك عائلا فاغنى تغريب من مال دارك لي سو احسانات او ماضي وتا الله جل شانو وريادي س انعامات او احسانات او دوسنه حیثیت دا درست بیان اول وتا سب بیان اول وتا خپل ماضي وريادي الم يجدك يتيما فاوا تي يتيم من گله زيد درك ووجدك بالا فهدى او تسوي نا خبره من العلم درك ووجدك عائلا فاغنى تغريب من مال دارك لي بادشاہ اوس بادشاہ په مدینه منوره کې د دین پس وته سوی دا ستاغه مخکینه حیثیت ته دا مه روا نو اوس چې دغه حیثیت ته نه ایره نو فاما الیتیم فلا تقهر کم چې یتیم وره په هغه باندې غصه مسړه وخت بلی او یتیم باندې خپل غصه فاما الیتیم فلا تقهر ولی غصه مخه یتیم ته ته یتیم موږ لزه درکړو مخکې وته وی او اما السائل فلا تنهر او سوالګره دل راشي نو سوالګره مرټه او اما بنعمت ربک فحدث تعالی موږ علم درکړی د الله دا احسان خلکو ته بیانوه نو انسان له پکار دی چې دی کله په خپل مقصد پسې روان وي نو دی به شا شاته نه ګوري په خپل حیثیت به هم نه هېرې دا یو خبره یاد ساتئ ځان سره نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعالی جل شانو فرمی وذکر به اوس د دغې خلکو دا خبرې پرېږده خپل مقصد ته ځان رسوه هغه مقصد دا دی چې اعلاء کلمة الله دا الله جل شانو کلمه دا الله جل شانو دین اگر ټول ادیان د پاس شیا پیغمبر دراتک مقصد می ګوریا ساته دا پیغمبر دراتک مقصد سی ادای چې تمام دینونو باندې دین اسلام غالب شي ولذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كل الله جل شانو پیغمبر د دې لپاره را لېګلې چې دا هغه د دین اسلام راولي په نور دینونو باندې سکی د پاس کی نو ته دغه مقصد ته ځان رسوا او د دې دی پروپاګاندا ته د دې خبرو ته د دې چې دا ټوکه مسخري کې دي تمغه ورې نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم
نته چې اوس نصيحت کې نیت ساته ځان سره ستا اولين اول سیس بستا سي ستا بیس بسي ستا بنیاد بسي د کم زنه مشورو کې وذکر به قران مجید بستا بنیاد